السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو امید لرم چې جوړ روغ او د صحت جامې به مو پر تن وي. دوستانو په نوې ویډیو ته مو ښه راغلاست. او دوستانو په دې ویډیو کې زه تاسو ته نن درښایم چې تاسو به د فیسبوک اکاونټ څنګه جوړوئ، یعنې فیسبوک اډې به تاسو څنګه کلاوئ. نو د دې لپاره به تاسو ولاړ شئ یو څه فیسبوک ته چې ولاړولو فیسبوک به یا فیسبوک اکاؤنٹ دا پر کلک کړئ، بیا اګلا کوم شارټ دا پر کلک. اوس دلته تاسو ته کوم یوزر نیم دی دا یو نیم به تاسو ورکړئ. مثال زه نوم اوس ورکوم محب سیکنډ کې به ورکړئ. د خپل نوم دوه حساب ورکړئ، دوم په دې شارټ کې کم سے کم فارم د دې درکړی. اوس بیا کوم اګلا فارم دا پر وای، بیا دلته خپل تاریخ پیدایش درج کړئ. اوس دلته که چیرې نارینه وي هغه په مرد وي، که چیرې زنانه وي هغه بیا عورت وي. زه دلته مرد دا کوم دا فارم دا پر وم. نو دوستانو دلته تاسو اوس دا دی د موبایل نمبر غواړي، د خپل کوم نمبر چې د خپل اکاونټ خلاصوي کلاوي دې نمبر به درج کړئ. دلته تقریبا زه خپل نمبر درج کوم. دوستانو ما خپل نمبر درج کړ، بیا به آینده بیا د اګلا دا فارم بیا پر ووایي. دلته خپل پاسورډ غواړي. اوس دوستانو تاسو به خپل پاسورډ جمع کړئ، او دا پاسورډ دا خبره ضروري ده چې دا پاسورډ بس یاد وي، همیشه به یاد. که چیرې خدا نخواسته تاسو دا پاسورډ هیر شولو بیا دستي آی ډي دستي فیسبوک دا ټول پالتو دی، بیا دا ټول ستا کوم محنت تا وکړو دا ټول ضایع شولو. نو دوستانو زه خپل پاسورډ جمع کوم. نو دوستانو ما خپل پاسورډ جمع کړو. اوس بیا د اګلا فارم دا به شرط ور باندې ووایي، بیا به دا اپشن درکړي چې اګلا، بیا به دا اپشن ور باندې ووایي، بیا ساین اپ درکړي، بیا به دا اپشن ور باندې ووایي. دوستانو خپل اکاونټ څنګه جوړیږي اوس تقریبا مکمل شلو. دا دی بالکل نوی اکاونټ جوړ شلو. ساین ان کیږي، صرف یو دا فارم یې پاتې دی. تقریبا مکمل شو اکاونټ، بالکل مکمل شلو. بالکل. نو دوستانو کوم چیرې دا ویډیو خوښ شوی وي اور نو زما دا ویډیو لایک کړئ او دغه زما چینل سبسکرایب کړئ، تاکي او سره د بل آیکن نشان دا سره کلیک باندې وي. نو هر نوې ویډیو چې ما کومه اپلوډ کوله هغه ته دررسیږي. اور ضروري د سره زما چینل سره سبسکرایب کړئ. مننه، خدای په امان، الله حافظ.